خامړه بخت رحمان یادې کنه بس بیغمه شخه او بخت رحمان وې بخت رحمان وې کنه ته د بخت رحمان نوم پکې نور مالا خا بخت رحمان سی درته د ملګری دی را سره د ته پته سویا زیچته څېما زما چې سره کار څه دی نه نه دی موبایل کې تای نه ستا فین دی موبایل کې و مې نه و دا غنم بپینی تا ته ما خبره ما پوکه کنه تا خو به چوپ کړه بس ته بختی سکول ټایم دی سکول کې پټه دی او سکول کې پټه دی وو وو پګړ وړو سری مړه تی زه راځکارې چې عاشقه چته لو خود نه دی کړې او لو می ده شو د کړلې ده خدای پاک په مهرباني سره یله کوم مینا وې ممړه مینا وې مشرته مینا محبت خود نه دی کړې نه نه مینی محبت ما ز وټ پوجا د چا سره نه کړې نه نه دا شکار ته چرته کې وټ پوچا ته خو خلک د زرد احمد د هوټل نه دلته نه راکاګه او مینی مینی مکوا څوک دی دا زرد احمد زرد احمد هر څوک چې دغه هوټل والا دی زمونږ کلیوال دی نو کې لکیږي ولې خوای کلیوال مې دی کنه نو مونږ چې چاته سرته نشو خېجولا چې ته څوک دی ما خو ویلی هم نه دی چې سرته وي خېجوا نه ته تاسو خو ته کې نو زه خو دا رشي تاسو کوم دا ته پته نه ده ول دا تاسو هم کوم مې ستاسو سره سر مان دی او زما په لوانه خار مان دی خو چې کده سر شو کنه سر مان دی بخت رحمان صاحب مونږ په لغه ټر مان دی کنه چې زمونږ خدای پاک نیکامه ده زنانه په لاس راکی ستاده واده به شوی ومو اسی یو خبره میزین کې راځي بخت رحمان صاحب خو مړه ته بیا یې سړی په سر راګرځي کنه دا خو مؤمن مسلمان بیا زه پڅ شو مچ په دې سي مؤمن مسلمان په سر راګرځم ډیر مننه خوشاله شي اسی ما دا وی کنه ما وستا دا واده به تر اوسه ګوره شوی ومو خو ما تخکاری چې یو څو کسان دي اغه نه کوي اسی پیجندلې دي چې څوک یې نه کوي د کلی دا خانان ګوټ کې ملک ګوټ کې میاګان ګوټ کې شاخیل ګوټ کې نواب ګوټ کې نه کوي